الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له لا أم له ولا أب له ولا ولد له ولا صاحبة له وهو أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أزلي أبدي سرمدي لا شريك له وهو واحد في الذات والصفات اللهم صل على سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وأعلانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم وقال الله تعالى وتبارك في مقام آخر إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين
درود شریف یا اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم. زما عزتمند و حاضرینو، مشرانو، کشرانو، علماء کرام، طلباء عظام، عدلر نارتلن کیو لوی لوی علماء و شیوخ و ملمانو، دا کوم ځای باندې چې زه ناست یم حقیقت دا دی چې د دې ځای د نستي لایق زه نه یم. د مونږه دومره حیثیت نشته. ما نه علاوه کې لوی لوی شیوخ، لوی لوی علما موجود دي چې هغه داسې علما دي چې هغه مناظرین دي، قرآن و سنت کې ماهر دي، اور ډېر لوی لوی شیوخ موجود دي. زه دا خپله یو بېادبي ګڼم چې هغو ته زه خبرې کوم، هغه مانه لاندې ناست وي او زه منبر باندې وم. خو قائد انقلاب شیخ القرآن امیر ز تاسو سره لغوندې خبرې کوم، لږه گفتگو کوم، او ډېر ټیم د تاسو نه خلم. الحمدلله تاسو ټول علمایو د سنت یو، تاسو ته به زه څه خبرې وکړم، څه مسالې به درته وکړم. زما عزتمندو حاضرینو، مشرانو، کشرانو، په دنیا کې الله جل جلاله و عم نواله قسمه مخلوقات، موجودات، کائنات پیدا کړي دي. مخلوقات و کائنات و موجوداتوں کے اشرف المخلوقات اللہ رب العالمین انسانان پیدا کړي دي، اور انسانانو ته الله جل جلاله و عم نواله قدر و احترام ورکړی دی. اللہ جل جلاله فرمائی لقد کرمنا بنی آدم، پخپل ذات کا سم خوری چې ما انسانانو ته عزت ورکړی دی، ما انسان ته احترام ورکړی دی، شرافت مو ورکړی دی. بل طرف ته انسانانو ته کوم صورت الله ورکړی دی، کوم شکل یې ورکړی دی، دای په تمام دنیا کې یو مخلوق ته نه دی ورکړی. الله جل جلاله فرمایي لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ما انسان په خستا صورت کې پیدا کړی دی، په خستا شکل کې پیدا کړی دی. انسانانو په شان ته خایس نه په جنات و پیریانو کې شته دی، نه په ملائکو کې شته دی. تر دې چې کله به جبرائیل علیه السلام راتله، وحی به راوړه، دحیة الکلبی صحابي په شکل کې به راتله چې هغه ښایسته صحابي و، ښکلی شکل و. زما عزتمندو، انسان ته الله قدر ورکړی دی، د انسان احترام الله ساتلی دی. د تمام کائنات موجودات، زمکه، اسمانونه، غرونه، دریابونه، ستوري او سپوږمۍ، د باغونه او د بنګلې او د څومره چې د ما او تا په نظر باندې لګیږي، دا ټول د انسانانو فایدې لپاره الله پیدا کړی. اللہ جل جلالہ فرمائی هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا. اللہ جل جلالہ فرمائی اللہ رب العالمین اغا ذات چه تاسو فیدے دا پرائی اغا شینا پیدا کری دی چه پسمکی کی دی. زمکے کے اللہ دریابونا پیدا کری دی، ونے بوٹی باغونے پیدا کری دی، دا غرونو دا بنگلے پیدا کری دی، دا نور شیونے پیدا کری، دا ٹول دا انسانانو فیدے دا پر اللہ پیدا کری دی.
الله جل جلاله اسمانونه د انسان فائدې د پر پیدا وکړي سپوږمۍ ستوري مرسترګې د انسان فائدې د پر پیدا وکړي دا ټول کائنات موجودات د انسانانو فائدې د پر دي دومره لوی احترام لوی قدر انسان ته الله ورکړی دی بیا سوچ پکار دی انسانان الله څه شي د پر پیدا وکړي دي اللہ جل جلالہ فرمائے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ جل جلالہ فرمائے ما ندی پیدا کړي انسانان پیریان مگر خپل بندگی او خپل تعارف ته پرم پیدا کړي دي انسان پیدائش مقصد د الله تعارف ته چې الله جل جلاله سره تعارف کړي شي دی تعارف ته پر الله جل جلاله په هر زمانے کے انبیاء علیہم السلام رلی گلیو نوح علیہ السلام رلی گلیو دخپل کام تعارفی اللہ رب العالمین سرکول اللہ جل جلالہ فرمائے لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیر نوح علیہ السلام نہ نیم سوا کلا دعوت ورکڑیو دید پرا چه د قوم تعارف اللہ سره وکړي دا اللہ تعارف خی حود علیہ السلام ہم دا مسئلہ بیان کڑیوا صالح علیہ السلام ہم دا مسئلہ بیان کڑیوا لوط علیہ السلام ہم بیان کڑیوا ابراہیم علیہ السلام ہم بیان کڑیوا تر آخر دا چے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیار لسکالا پدی مسئلے بندے محنت اکڑا یا ایو الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون اور انسانانو تاسو پدی کلمے بنی یقین برابر کے چے بل الہ بل معبود نشتا ما سوا دا اللہ نا نو کامیاب شیخا دما عزت مند الحمدللہ ثم الحمدللہ دا مسئلہ اللہ جل جلالہ و عم نوالہ جماعت اشاعت و توحید و سنت نصیب کریے دے مقصد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا جماعت اشاعت و توحید و سنت اللہ نصیب کریے دے شیخ القرآن مولانا محمد افضل خان شاپوری رحمت اللہ علیہ آقا با فرمائلو چی جماعت اشاعت و توحید و سنت دا دا ہائیوے روڈ پشانتا دا موٹروے پشانتا حیثیت لری اور دا نور جمعتون دا وڑا وڑا سرکون اور زنالار دی دا سے حیثیت لری دا عزت مندو بدی فخر پکار دے چا اللہ جل جلالہ و عم نوالہ مونگا و تاسو تدا سے جماعت رکڑ دے چے پاغ کے دا اللہ جل جلالہ توحید خورا ولیشی توحید بیانی گی اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت بیانی گی دا مائی عزت مندو دا دیر لوی دا فخر و دا شکریه والا خبر دے چی مو تاسو تا اللہ رب العالمین دا مسئلہ نصیب کریے دے مو تاسو تا اللہ رب العالمین آقا میشن نصیب کرے دے چاقا یو لک سلریوی ذرا انبیاء علیہ السلام میشن ہو دا غود توحید بیناولو میشن ہو دا جماعت اشاعت و توحید و سنت دا توحید بیناولو میشن دے دا سنت بیناولو میشن دے رد شرک و دا بیدعاتو دے رد رسوم باطلاو دے دا ما عزت مندو پدی بن شکریہ دا کول پکار دی پدی بن فخر کول پکار دی پدی بن دے دا اللہ دا نعمت تحدیث بے نعمت شکریہ دا کول پکار دی دا دین شکری ما کوا دا نعمت نا دیر خلق محروم دی دا نعمت مو تاسو تا اللہ نصیب کرے دے الحمدللہ ثم الحمدللہ متدا چے اللہ
داسې مشران الله را کړي دي چې هغه همیشه د پرا د قرآن بیان کړی دی، د توحید بیان کړی دی، د سنت بیان کړی دی، رد د شرک او د بدعاتو کړی دی، رد د هر قسم باطلو کړی دی. ان شاء الله تعالی مو تاسو د هغو مشرانو شاګردان یم، مو تاسو د هغو لوی لوی پیرانو مریدان یم، د هغو امامانو مقتدیان یم. ان شاء الله تعالی توحید و سنت دا اشاعت میشن بنا پرگدوم و انشاءاللہ تعالی دا مرکز بنا پرگدوم. دی مرکز سره بدمو تعلق وی، دی مرکز نا موتا دا اللہ جل جلالہ دا وحدانیت مسئلہ رسیدلی دے، دی مرکز نا موتا دا سنت مسئلہ رسیدلی دے، دی مرکز نا دا مو عقیدے برابر شوی دے. مو قسمہ خرافاتوں کے لگیا ہوں، قسمہ شرکیاتوں کے لگیا ہوں، قسمہ بدعاتوں کے لگیا ہوں. اللہ جل جلالہ دا شیخ القرآن مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدہ، شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمت اللہ علیہ نور اللہ مرقدہ، ہم درنگی دا نور و شیوخو پا قبرونو رحمتون نازل کی. اللہ رب العالمین دا دیوتا جنت الفردوس نصیب کی. پا تور و تیاروں کے خلق مبتلا ہو، پا شرک مبتلا ہو. چا دا اللہ وحدانیت نہ پیجاندے، چا دا پیغمبر سنت طریقے نہ پیجاندے، دغو خلقونا دا میشن مترسیدل دے، دی مرکز نمو دا میشن دا کڑے دے. انشاءاللہ تعالی دی مرکز سرب مو تروار مرگ وقت پور تعلق وی، دی میشن سرب انشاءاللہ مو دا مرگ وقت پور تعلق وی. انشاءاللہ تعالی دی مرکز سرب مو تعلق لرون کا نب لرو، دا قرآن خدمات پا قوم کا نب قوم، دا خپل امیر طاعت پا قوم کا نب قوم، دا خپلو مشرانو پا میشن براوانو کا نب روان. و انشاءاللہ ہر قسم دا باطل مقابلہ با قوم کا نب قوم، دا ہر قسم دا منکرین و دا توحید و دا سنت مقابلہ با قوم کا نب قوم. انشاءاللہ تعالی مو با دی مرکز سر تعلق وی، مو تا مسئلہ دی مرکز نہ رسیدلیے دے، مو تا میشن دی مرکز نہ ملاو شوے دے. انشاءاللہ دا مرکز بمو نپرے گدوم، دی مرکز سر بمو منا محابات وی. او آغا حق پرست علماء چیخا دین بیانی، آغا حق پرست جو شعبے